په دنیا کې چې څومره ریاستونه دي، د دې یو ورځ د خپلواکۍ د ازادۍ او دا دنیا ته ښایي چې په کال کې یو ورځ موږ دغه منځو چې دا زموږ د ازادۍ د خودمختاري د خپلواکۍ ورځ ده، او په دغه ورځ باندې دغه ریاست ټول ماشومان زنانه هر یو کس خوشحالي مناوي چې په دې ورځ باندې موږ د انګریزانو نه یا د نورو خلکو نه ازاد شو. دغه رنګې نن ورځ د افغانستان د خپلواکۍ د ازادۍ ده، په دې ورځ باندې افغانستان د انګریزانو نه ازاد شو او غازی امان الله خان د افغانستان د ازادۍ او د خپلواکۍ ورځ ومانځله او اعلان یې وکړ چې افغانستان یو آزاد خودمختار او پاک ریاست دی چې په دې باندې د افغانانو نه علاوه د بل هیچا کنټرول نشته دی، د بل هیچا قبضه په نشته دی، او دا ورځ به د افغانستان د خوشحالۍ او د ازادۍ ورځ مانځلی کېږي. خو چې څومره خوشحالي افغانانو ته په دغه ورځ باندې میلاو شوله چې دوی یو غټ قوت له یو غټ طاقت له شکست ورکړو او راغلی د خپل ځان د ازادۍ اعلان وکړو. خو دغه ازادۍ سره سره افغانستان هغه ترقي ونه کړه لکه څنګه چې نورو ملکونو ازادي حاصله کړه او هغو ترقي وکړله. دغه د ازادۍ ورځ نه بعد خلکو د خپل دولت سره د ریاست سره مینه شروع کړي، محبت شروع کړي، د ریاست د ترقۍ کوشش شروع کړي. خو افغانانو ډېره بهترینه ازادي واغستله، خو دغه ازادي نه هغه پیدا وانغستله لکه کومه پیدا چې نورو ریاستونو اغستله. چې کله افغانستان آزاد شو، خود مختاره شو، خپل اختیار یې په لاس کې واغوستو، تر اوسه پورې په افغانستان کې لانجې دي، جګړې دي، دومره حالات وشو چې کم د افغانستان د ازادۍ بادشا او د ازادۍ رهبر و هغه هم په جلاوطنۍ کې مړ شو او افغانستان ته رانه وړلی شو. دغه رنګې حالات د افغانستان روان دي. موږ د افغانستان د ازادۍ او د خپلواکۍ ورځ مانځو، هغه تاریخ مانځو، خو په افغانستان کې هغه ازادي نشته دی، هغه خپلواکي نشته دی. د یو بل سره جنګونه دي، جګړې دي، د یو بل سره پتنی دي. یو پښتون رالګي بل پښتون وژني، یو مسلمان رالګي بل مسلمان وژني، په خپل منځ کې ګروپ بندیانې دي. خو دولت د پاره، د دولت د ازادۍ د پاره، د عوامو د پیدې د پاره، دولت د خودمختارۍ د پاره چا کوشش ونه کړو، چا سوچ ونه کړو چې افغانانو له حقیقي ازادي ورکړو. یو داسې ورځ موږ ورکړو چې یقیناً چې دې خلکو ته په دې ورځ کې خوشحالي ملاویږي چې دا زموږ د خپلواکۍ ورځ ده، زموږ د ازادۍ ورځ ده، زموږ د پیغور ورځ ده، زموږ د غیرت ورځ ده، او د افغانستان د مینې ورځ ده. خو تر اوسه پورې 105 کاله، 115 کاله وشلو، په افغانستان د اوسه پورې آزاد نه شو. غوڼ عمر لانجې دي، مسلې دي، تعلیم نشته دی، سهولیات نشته دی، اقتصاد نشته دی، مرګونه دي، بمونه دي، بم بلاست دي، دماکي دي. افغانستان به څه ترقي وکړو، څه به خپلواکۍ او د خوشحالۍ ورځ مناو کی. نو زه ټول افغانانو ته د ډېر درد نه د ازادۍ، د خپلواکۍ، د افغانستان د انډیپندنس دی مبارکباد وایم. د ډېر ینو سره، د ډېر درد سره، د ډېر پریشانۍ سره، واحد زمونږ سره دغه یو هڅه سهاره ده چې موږ به د افغانستان د ازادۍ ورځ مناوو، موږ به د افغانستان د خپلواکۍ ورځ مناوو، موږ به د افغانستان د جمهوریت ورځ مناوو. په دې باندې د ټولو افغانانو ته، ټولو مسلمانانو ته مبارکباد وایم چې نن د افغانستان د خپلواکۍ او د ازادۍ ورځ